زه چې زیړ زبېښلی ګرځم د هغې مهرباني ده لالا دومره ښکلی نه یې د کیمرې مهرباني ده او پوره 15 کلونه غلامي کړې تمغه جرت د دې باچا په سینه خوند نه کوي دلته به ډېر ښاغلي ناست وي هغې ونازوه دا پنجابی میډل زما په سینه خوند نه کوي مونږ پښتانه امن پرسته خلک زمونږ شر اکثر د شر سره وي زه او جانان لکه ازغی او ګلاب لکه چې سړیکه د پرهر سره وي زما غزل زما ټپا زما سندره کوپر دا زه چې څه وایم لالیه دا د سره کوپر دلته دروغ وایه دوکې کوه فریب کوه د حق وینا د حق آواز د حق خبره کوپر دا ستا خلاف کول کو کوپر وی کافر خیمه دا ستا خلاف کول کو کوپر وی کافر خیمه دا ستا په وړاندې به هر ځای کوم په نره کوپر تا ته به ستا خلک انکار وکړي هم ستا په کور کې ستاسو ښارونو ته به راوړم لغره کوپر تا ته به ستا خلک انکار وکړي هم ستا په کور کې ستاسو ښارونو ته به راوړم لغره کوپر شاهده بیا دې د جانان کلي ته شپه وړې وه شاهده بیا دې راسسیږي له نظره کوپر ښکاري په دې خاوره بې اختیاره لنګه شوې ده مور د بدامنۍ په څو واره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده دلته کې دومره سرکاري بچي راوړي دي ته به وایې دلته کې سرکاره لنګه شوې ده ای د پښتونخوا بازانو خپلې جالې وژغورئ تاسو ته نږدې دلته خاماره لنګه شوې ده پام کوه باغي باغي شاهده حالات ښه نه دي توره بلاګۍ په هره لاره لنګه شوې ده زه یو نظم وایم ما پرون ویلی و خو هغه مایک صحیح نه و زما ما په لاس کې بیا یې مزه نه کوله زه به نن هغه نظم وایم چې د علم او د علم د رڼا او د شعور ډیوه په لاس کې د خپلو روایاتو د دستور ډیوه په لاس کې د پت او د پښتو او د غرور ډیوه په لاس کې د امن لاروی لکه منظور ډیوه په لاس کې د خاورې د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم د مینې محبت د رورولۍ سندرې وایم د دنګو غرونو شپون یم غرسنۍ سندرې وایم د دار په سر ولاړ د زندګۍ سندرې وایم زه څومره لیونی یم لیونۍ سندرې وایم د کونډو یتیمانو د سرتورو قصې وکم زه هر ځای زورور ته د کمزورو قصې وکم د سپینو په غوږونو کې د تورو قصې وکم لګیا یم سپوږمۍ سره د ستورو قصې وکم خپل ځان رانه هېر شوی دی د نورو قصې وکم نو پرون درته لګیا وم او نن درته غږېږم زه تاو کړی مې د سره دی کفن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم پرون درته لګیا وم او نن درته غږېږم تاو کړی مې د سره دی کفن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم نو که روس دی او که چین دی امریکا ده که پنجاب دی که خان دی که ملک دی که مولا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی زه وطن پروش دی شیخ خو دقه ځای خراب دی که روس دی او که چین دی امریکا ده که پنجاب دی که خان دی که ملک دی که مولا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش دی شیخ خو دقه ځای خراب دی نه راجمع شئ راغونډ شئ یوه بله لار وباسو د چا په لاره نه ځو ځان له خپله لار وباسو سرونه پکې ږدو خو مکمله لار وباسو راځئ د پېښور نه تر کابله لار وباسو د دوی د دغې لارې نه بدله لار وباسو دا نور قصې پرېږدوئ اوله لار وباسو نو اوس وخت نور خپلې فیصلې کوو شاهده
تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به جلوسونه او جلسې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه قصې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم اوښکې د سترګو نه راساسي باغي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي